اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم محمد واله وصحبه اجمعين قول معروف ومغفره خير من صدقه يتبعها اذى والله غنی حلیم دی آیت کریمه کی الله کریم جل وعلا شان هو بیان ده ده کی چې فقیر او سوالګنده انسان چې سائلو او سوال کوي اغتا نرمه او خغه خبره کوا سپکی اوس پوره ورتموایا فقراء او مساکین اکثر دے الله تعالی اولیاء الوی پدی کې دے الله تعالی مقربین او نجدی بندگان وی شاید چده محتاج وی اود غخت نه کی د وی پ د پوزیشن کې چده ده چا نه وغوړي نو چته به عزت کې او زیاره ورتو کې سپک سپور ورتوي مجلس کې پیکه کې بیزت او ذلیل کې الله تعالی دې نه منع کړی قران شریف کې الله کریم جل شانو فرمایل وا اما السائل فلا تنهر سوالګندې رټا او بيزته کاوه ما سوال وک نو كاتزړنه دي س اوت الخير او خيرات ورکا او کس دې دې زړنه نو اتل واست نر سيد الله تعالی فرمای قول معروف نیک خبر ورتو کا دستور مطابق یو نارمه خبر ورتو کا ورته ملګری ماته نشتا یا مې اوس بل مرګری ته ور کړلې هر و خوسړې ور کړنه کوي اوس مې او مرګری ته ور کړلې بیا که خیر ان شاء الله بیا به تاسو رب یا مونږ یم دادو کو دا سي اخلاقي انداز سره نرمه پستا خوګهو شیرينه خبر ورته وکړه چې دغه زړه ازار نشي او دغه زړه خفه نشي نو الله فرمای واع اما السائل فلا تنهر سوالګند او سوال کوم کې انسان سپکو ما یتیم تروسه ما کا فاما اليتیم فلا تقهر یتیمانو تقهر او غوسه مکوا نرمي ور سره کوا او سوالګندې بی عزت کومه نو بعضي اوقات یو سوالګندې نوجوان وی خسور سپن وی صحتمند او توانا وی سوال دې مجبورې دی و چې یي عادت جوړشه وي کوي نو یو سره بی عزت کړي ورته سورسبین سړای ځوان سړای مزدوري نکي سوال کوي فلان فلان نو غزللي الله تعالی اللا فرمایي بيزت کوي ما بس صدري وسكي गिलास کې ورته کې دا کني او خوغه خبر ورته کوته بيزت کوي ما قاول معروف قول معروف خبر نيكا او خبر معقول خبر معروف معقول خبر نرم او دستور او دي قانون مطابق خبر قول معروف نيكا او بهترين خبر ومغفرة او بخشش او خير دا بهتر وی من صدقت د هغه صدقه او د خیرات نا یتبعها اذن چې ولګيږي د صدقه پسې اذن بیګار او تکلیف ورکول الله تعالی فرمایي یو سره صدقه ورکي هم مضبوطه غټه صدقه ورکي خوا غچاته چې صدقه ور کړی سبای ورته یادې خلکو په مخ کې یا ور باندې بیگارونه چي ټیک ته صدقه خوشو او بل ملګره ادا د فقیر او مسكين ورتلاصونی سچ دی الله پونم نو دورته ملګره ماته نشتا یا معاف کا ومغفرت معاف کا بخښ شو کا نو تاسې خوګه خبر و... نو الله تعالی فرمای دغه د خوګي خبره والا اجر زیات د دغه غټه صدقه والا نه او چې شاته بیګارونه ورپسیږي نو یوملګري صدقه ور کړه خو صدقه پسې شاته هغه صدقه ورکوونکې باندې بیګارونه واچول او هغه باندې احسانونه بار کړل او دبل ملګري صدقه نه ور کړې د غریب او مسكين ته یو خوګه خبرو کړه یو خا خبرې ورته وکړ خو د ځان نه هیڅ څنګه ته ځان نه هیڅ څنګه الله فرمایي دغه د خوګي خبره والا په اجر کې زیات ته د صدقه کوونکی نه هغه خیر د حکومت خپل قانون دا لکه عام مسلمانانو ته د الله تعالی دا خطاب ده نور د حکومت قانون ځان ته شاید غوي په کې خپل حکومت بولی السلام معاشره خره دي اوس د الله رحم وکینو پسلو کې 15 کس مستحق انه قوتول د عادت مجبور وي ها ابلو رازی اورامخ کې شو وای طالب یما مدرسه چوتي شو خپدم را ټیکټ نشته چې کور ته ورسره لاړ شم ها زېلا راکیو درو نه ما ورته چیرته دي سبق ویلې و یا کوډیکي څو مدرسه ده ویلې فلا نه نو چې یو تاسو ماز یو کتاب کې تاسو ورن تاسو مې چورن کاو نو بس ګاډي ته لاس ورک شو زکه کې وخت لاړ وو تخته نې شکل د سټ طالبونه داغه وسدا اوس فرادو نه جوړي طالبانو حالان کې طالب سره سوال نه کوي اوسې کې مدرسې کې په دې شلو کالو کې وتا سنې او د لزرزر کسه طالبان سبق وای وس پرې چا سوال نه وکړي په دې بازار کې به سوال نه کړي په دې کلی کې به سوال نه کړي طالب سره سوال نه کوي دیوبند مدرسې کې وای غلا وشوا نو ناظم د مدرسې مولانا قاسم نانوت وی رحمت الله له دیوبند مدرسې بانی دا د مدرسې چي جوړ کړې نو ناظم سره ورتراغې جي طالب غلا کړي د څور سره وو او ورته طالب غلا نه دا کړي دا مولانا سره ورتوه وي وی. ونه جي دا طالب مون سره پر ريجستر کې لیکل دي فلانه درجه طالب دا پلنګر کې ټیکله خالي مون سره داخل دا وایه ندا طالب ندا نا ناظم سی ورته جین او تما پوئ کړه دا تمنګ دا. نا دا. سرقوت داخل خودنو نو هغه ورته دا غلطه خود طالب پونو می استفادہ وکړو په مدرسہ کې غلطه طالب ندا دا, دا. دا غلطه طالب پجامہ کې راغلیو دي تویزه طالب نشمبهله نو سوال چې کیغه طالب نه یاغه سوال غندې خنوم دی طالب استعمالی نوم دي علم او دي علماء او استعمال کې وږي مزان پورې بدنام کی دا ډېر لوی جرم ده ها یم نو دا فتنې دي ਤਨੀ ਦੀ ਉਸ ਕੋਲ ਕੋਰਤਾ ਸੜੀ ਸੜੀ ਤੇ ਦਰੀਗੀ ਆ ਆ ਵਲ ਬਸ ਦਾਫੇ ਦਾਫੇ ਤਨੀ ਦੀ ਆ ਵਾ ਜ਼ਬਰ ਕਰੀ ਜੀ ਫਿਰ ਫਜ਼ਲ ਕਰੀ ਹੋ ਕਾਏ ਸੀਂਸ ਦਾਸ ਕੋ ਕਾਏ ਕੋਈ ਲੁਗਾ ਕੋ ਸਰੀ ਚੰਦਾ او نو د قران قران چې منت اخلاق راخي الله تعالی فرمایي خا خبر اورته کو او شغبک حقیقت کی کومجبوری وی الله یې پیژنی او کفراڈی وی نو الله یې پیژنی و چون کې مسلمان او انسان دا ذلیلہ کوي ما مسلمان دا او انسان دا ذلیلہ کوي ما نو یو خر تصور کا یاداسه معقوله او د ستور مطابق وخه خبر ورتوکه چې د ځان نه پسیټ کی وس بیزه تکوې مو چې ډاډ ورسره وکړ قول معروف خبر نکا او خبر نرمه و مغفرت او بخشش او در گزر بعض اوقات یو سوال غندې تا ډېر تنگ کی عمره دې تنگ کی چې سم دې په غوسه کی نو ته غوسه مې استعماله وا مغفرت او بخشش ورته وکړه الله وې خوګه خبر ورته وکړه نرمه ومغفرت ک تنگې کړلې بخشش ورته وکړه کله سره تنگ کی نو الله تعالی فرمایې و مغفره در گزر او معافيه او بخشش دا بهتر د د دی دینا چې تاسو په استعمال کی قول معروف خبر انکا او خبر نرمه يرجي ماته ما نشته اوس دا سوالګندی د نغراو باسیو مسره ماته ډیره ډراکه چې ماته یکر و مغفرت او بخشش او درگذر چې تنگ دي کی الله تعالی فرمای بخن ورته او کا پریک چړ مور سرکوا خیر دانرم خبر او مغفرت او درگذر او بخشش خير دا بهتر ده من صدق تن ده اغ خیرات او صدقینا یتبعها چولقیگی اغ صدق پس ازن تکلیف او بیگار نن وربانه صدق او کی سبب بیگار اچ نن په صدق او کی او سبای د خلق په مخ کې ورته یاد ده الله وه دینه خدا ده چي اوخه خبر ورته وکد ځان نه لره کوم ور کوسله نو تیسره صدقه باطليږي دا چې ورته یادوي او احسانونه په اړه وي د اسباب د ابطال صدقې د تیسره صدقه, صدقه باطلي نو صدقه مابطله بعضي علما فرمایي قول معروف او زده خير او د خیرات وسته نشته اميشه خو سره مال نشي خرج کوي کله سره مجبور وي

الله اکبر صدقه لا اله الا الله صدق دا ذکر خو کویش کمال نفسی خرج کوي اغه دې دو سنشته نو یو خبروکا ذکر د اللهو کا د ثواب په نیت باندي خوده په غیته ته ثواب درکې دم صدقه دا یو صدق سبحان الله یو الله اکبر سمرا اجر لري او <تصفح> بل <تصفح> معنی <تصفح> <تصفح> مالی واست نه <نشتة> ست خير او خیرات او کې الله فرمای قول معروف نیک خبر دان ډیره <رب> به تردا چاته <شاعت> او <يواخا> خمشوره ورکا یو نسیت ورتوکا چاته او خبر اوکا چاته د الله او د رسول بیان اوکا یو ملګری په غلط روان د اغه ته هدایتو کا اغه ت سیدلار وروخا دامخه خبر دا نو دخه خبره په دې کې الله دومره اجر درکې لکه یو غټه صدقه دي چکړي هو الله الله تعالی غنی بې پروا غیر محتاج دا الله تعالی فرمایي دا زکه تاسو ته تا ترغیب تر قوم دعوت تر قوم د خیر او د خیرات نوزد تاسو د خیراتونو او د صدقاتو سم محتاجونه زموږ غنی ذات يم اتاسو په خیراتونو د ماسا پروا ده خدای پاک غنی ذات او صمد ذات ذات صمد او غنی معنی یو بې نیاز بې احتیاج اچاته اس قسم احتیاج نه لري

په ابطاله صدقه دو اسباب الله وړاندې بیان کړل ورون آیت کې دلته بیان الله و مومنان خپل کړي صدقه د په احسان ور بارولو او په ایذ او تکلیف ور کولو یا په بیګار اچولو مبادله وي چې نن خیرات ورکی صدقه او زکات ورکی او سبا ورته ټلیفونو کې چرازه ماسره غره لاشه سره لګلرګیراو او مزدوري نو ورکه اغه خیرات ورته پزين کنيولې چې خو ما درکړې وکنه ناغاجز مجبور وي نو دې سره وطاغه کړې صدقه او غزکاس دې چې ورکړي خو دې په اوبو باندې وي ختم شو دا ابطال صدقه شو دویم نند خیرات ورکه صدقه دې ورکړه او سماي د خلق په مخ کې ورتيات کې چې اخې ګړه مې نو در سره کړې غفلا نه زایکه می چمداد در سرونک ناغه مجلس کې اجازه ذلیل شي عزتمن سړی ته پوچه خیر او خیرات په مجلس کې ورک یاد ولې سکے چې د خلکو په مخ کې ورک هغه ذلیل کی عزت نفس خراب کی نو هغه ته چې تکلیف ورک یاد بیګار په واچاو یاد احسان په بارک الله فرمایي هغه کړه صدقه دې په بوبو باندې وډلا در ټوله باته نو الله وایي صدقه مبادله وي صدقه د الله د رضا ده پاره ای مې بیا یاد ورتا م په بیګاره چوا او که سکار د پوا چونو دغه خپل مزدوري ور کړه یا ایها الذین آمنو او مومنان لا تبتلوا صدقاتکم مباتل وای صدقه خپل बिलम ने प एहसान सरा वल अजा औ प बीगार औ प तकलीफ और को लो सरा संगय मतें लवई कल्लवी पशान दिहा शखस फिकुमा लहू जिदे खर्च की माल पल रे आ अन्नासी لپار دلیدل د انسانانو چې خلق میوینی الله وایي د اغه سړی په شخص باندې د اغه شخص په شان باندې خپل خیراتونو صدقې مباتل وایي چې هغه مال خرج کړي هم رائیا لن ناس خلق تزان خود نه کوي خلق تزان خي د الله رضا مقصود نهي ریاکاری نو ابطال صدقه پنځه اسباب پر مونږه خوده لیو چې صدقه در تباتلې پنځه شي دي یو کفر د کافر سره صدقه الله نه قبول کورونو روپۍ دي خرج کی او په آخرت کې او په قبر کې الله دې زری په مقدار फायदा نه ورکي البته علماوي کافر سره چې خیر او خیرات کوي یو फायदा خدای ورکي دنیا کې شهرت او شي دنیا کې خدای پاک عزت ورکی دنیوي عزت خدای ورکی په خیرات او صدقه کافرتا او نام او شهرت ورکی لک ریډینګ اسپیټال او اس سلارد ریډینګ یو انګريزي ښځه جوړک اوسدا لوې عزت د دنیا خدای ورکه خلک پلار نه یادي او لاډ ریډینګ یادي چیرته تللې وې ریډینګ اسپیټال سمره شهرت خدای پاک ورکه د دنیا شهرت او د دنیا عزت خدای ورکی آ په اخرت کې قران او حديث وايي چې د ذره په مقدار اجر او ثواب خدای پکټور کوي عربون رپی خرچ کړي او ککروډونه خرچ کړي نو کوفر سره خیر او خیرات باطلي کی دویم مال حرام حرام مال چې سره خیر او خیرات کی نخبل صدقه ده خو سره خوړې ایسه ثواب الله ته نور کوي او دریم من او احسان چاته چې صدقه ورکی او سبب احسانونه ور اړهي صدقه دي باطل کړه سلورم عذاب تکلیف ور کول چې د خلکو په مخ کې ورتیا ده او یا ور باندې بیګارونه اچي صدقه دي باطل کړه او پینځم سبب ریاکاری ریاکاری چې سړی خیر او خیرات ور کوي د الله حضرت رضا دے, دے پاره نا چې خوره خوشاله شي ځان خود نه کوي خلق او ته ځان خوي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای ریه یا کاری شرک اصغر دا دا وڑو کې شرک دا دے الله سره شرک پیدا کول دي شرک مختلف اقسام لري عاقدوی شرک نه دي الله مونږه ستاسو اوسهاتی خو ری کاری دا په عملي شر کې راځي یو څړې منس کوي خدای دې پاره چې خلق مې وګوري نو دا منس خو دې خدای دې پاره نشو منس دې خلقو دې حالان کې عبادت خدای تکیږي ک خلقو تکیږي خدای تکیږي او دا دې خلقو دې پاره شوه ګورو شر په کې راغې په عبادت کې دې الله سره شریک جوړ خیر او خیرات او صدقه دې الله دې پاره ورکول شي او د دې دې لپاره ورکې چې خلق می وګوري خلق راته څخه خسرډي وي تکړسړي وي نو نبی کریم আলাইه السلام فرمایي د قیامت فورس به الله تعالی د غری یا کار شخص ته وي چې تاسو کړې دي د خلقو دې پاره د کړې نو د خپل صدقو او د خپل نیکو اعمال او اجرو نه د خلقو نه واخله ما سره د اجر او ثواب نشته دغه ټول زماته د نړیوال کرېزې د نړیوالو د مجلس په څیر یو څه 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 د نړی ا اسه ګنانا دنا اس پروانه لري لکه خوځدا حکمت ته تاوار باندې اعتماد نشته متوې چې دوه وګواهان په برابر شي خدای شي دوکسي وګوري ډیره خنه اس پروانه لري <coughs> نو الله تعالی فرمای او مومنان خپل صدقه په احسان او په بیګار مباطلوي پرشاندې هغه شخص چې هغه مال خرج کړي ریاء الناس خلق او تزان خي نو غریاکر سره صدقه خو کی خو د خلق د خلق د پارا خلق او تزان خي نو هغه ثوابونه هر څو ختم شول ثواب خدای نه ورکی نو الله فرمایې تام چې صدقه وکړ خو چې سبا دی بیګر په واچو احسان دی پیوړ او تام ثواب لاړ ختم نو دریاکار او د دغه سړي چې صدقه ورکی او بیا په احسان اړې د دواړو ثوابونه نشتا الله وی دریاکار پشان خپل ثوابونه مخرب هوا کلذي <تصف> پشان د هغه شخص

عليه تراب فاصابه وابل فتركه صلد الله تعالی د کافر د صدقه مثال ورکي الله تعالی ز پزاید مسلې د وضاحت لپاره مثال ورکي دلته د کافر د صدقه مثال ورکي کافر سره چې صدقه وکي ایمان ورسرني الله فرمایي ولا يؤمنون ولا يؤمن بالله الله ایمان نساتی ول یوم الاخره پاخرتم ایمان نساتی او غټ غټ صدقه کئ نو الله مثال پېش کئ فرمای مثال د صدق کا مسله صفوان صفوان اغه کانه چې اغه خو موي وي لکه په دې لګټ کې چې کم داسه ګول کانه وي خو موي یا لمنګ د مسجد دا ماربل کانی خوې موې دي صفوان خوې موې چې زیګ ببر نه وي خوې وي او بیا په دې خوې کانی باندې غړت او غبار پروت وي دړډ ور باندې پرتای او دې کې باران راشي حوابل تيز باران نو په دې خوې کانی چې غړت پروت وي او تيز باران پیراوري نو دا غړب په دې کانی پاتې شي الله تاسو مثال ورکړي نو الله فرمایي چې کافر څومره غټه صدقاوکي خو چې دلته پزړکي ایمان نوي اجر او ثوابه په قیامت کې نوي تشل اسبک الله ته ورزي لکه غاکانې باندې چې ګرد او غبار او باران پیروري باغې باندې دې ګرد او غبر نام او نشان نه پاتې کیږي کی. نو کافر چې سرده کفر کا مسدقه وکي نو دې اجر او ثواب نام او نشان ورته نه پاتې کیږي کی. اسی دنیا کې به شهرت وشي دنیوی عزت په خدای ورکه خدای اخرت په با حوالہ باندې تش لحظه فماثلوه مسال دغه دغ شخص کماسه سفوانن پشان د اغه خوې کانی عليه تراب چه پدې خوې کانی باندې غرد او غبار پړثوی فاصابه بیاور سیګې دې کانېتا وابلن ماتار شديد تیز باران يو وابل يو طل طل شبنم نره نره باران او طل تیز شپې بوراوري کي فاصابه بیاور سیګې دې خوې کانې او دې غرد او غبارتا وابلن تیز باران فترکه نو پریګ دی دا کانه سوالدن صاف او سوترا سوالد صاف او سوترا غرد او غبار صفاء ور نوويزي ز شي پاتینش نو کافر چې سردي کفر کم خير او خیرات کئي نو دا کفر دومره زهري لشي دا اجر او ثواب صفاء او وينزي تشلس الله تعالی رضى قیامت کې به شي نه لا يقدرون على شيء لا يقدرون قدرتنا لري على شيء په هیڅ باندې مما ده هغه اجر او ثواب نا کسبو چې د یک کسب کړه ده په دنیا کې کافر خو با زړه کې د تموي چې قبرستان ته او قیامت او روان وي یره ما هډه راته صدقه کړې یی اسپیټالونه مې جوړ کړې دي او په کروڑونو روپي رفاهي او د خير کارونو میکړي دي د خوب امیدوار روان وي او الله فرمایي لا يقدرون على شيء قدرت به نه لري په هیڅ شي شيء قليل د زري په مقدار س شي باندې به کو دا هغه اجر او ثواب کې بس شيم پلاس ور نشي مما کسبو چې کم نیک اعمال کسب کړي دي په دنیا کې چون کېدلته پزړ کې کفر او د کفر دی وجه یې هرڅ ختم شي والله لا يهدي القوم الكافرين الحمد لله چې موږ مؤمنان یو الله تعالی موږ دا ایمان تر مرګ پورې موږ سره مرګ لري وساتي ایمان ډیر لوی شیدا دومره قیمتي شیدا چې دا, دا, دا او اسمانونه وزمه کې دیو کوم زوري مؤمن دی ایمان قیمت نشي پورې کوي ایمان او هدایت لوی شیدا الله د موږ آخر خاتمه په ایمان کې ایمان دومره قیمتي شی ده د مؤمن هر یو شي کې خیر خیر وي مؤمن که صحت مند وي پدې خیر وي بی. کدی بیمار شي پدې دردونو مرزونو خدای دومره اجرونه ورکوي چې غرونه غرونه غرون. دا اجر ولې ورکوي کافر ته نه ورکوي موږ سره ایمان مؤمن سره بازار کې په دکان کې ناست رپی غټي هوچ نیت برابر کې د روپۍ تنیت برابر کی چې د ما او د ما د بچو د خېټه کفالت د ما په ذمہ باندې دا حلال رزق غټم چې د بچو د خېټه کفالت او کم چې سوال ته محتاج نشي په دې نیت په دکاندار کې ناشتوي دا کم روپۍ چې غټي په دې الله نه قیوم ور کوي هم دنیا ده او هم عبادت ده هم دین ده او هم دنیا ده د دې ایمان د برکت یي مؤمن پخوب کې خیر ده پ ژوند کې خیر ده په مرګ کې خیر ده په مرست کې خیر ده په سفر کې خیر ده په کاروبار کې خیر ده په هر حالت کې خیر خیر ده ولی قیمتي شي ورسره د ایمان او کافر په هیڅ شي کې خیر نشته هیڅ شي کې خیر نشته زکات د قیمتي شي نه محروم ده ایمان او هدايت ورسره نشته نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي و یو مسلمان بې الا کلمه به ویل وی لا اله الا الله محمد رسول الله نبه منځونه کړی وی نه روزي او نه تلې ای اعمال به نه کړی او تومره ګناهونه بکړي چې په ګناهونو به لړلې وی پټبي ګناهونو کې دی وخت کې بدای وفات شي او په ګناهونو تکتور لړلې وي قبر کې شي خو څونکې ده خده مؤمن کلمه فوی ویل ایمان فرصره ده شاته خدای پاک ډېر نیک اولاد ورکړي نیک اولاد هغه نیک اولاد تلاوت کړي او ثوابونه دې پلار ته ورکړي خیرات کړي ثوابونه پلار ته ورکړي تهجد کړي سورۃ یاسین وای او چس کړي د نه اولاد وړوې صدقه راسي دادې بچو په دعاګانو او د بچیانو په عبادتونو باندې ال ته قبر کې پلار صفاکي کړي نبی صلی الله علیه وسلم فرمای دغه ګناګار چې صرف کلمه ویلې د وس شي نه دی کړی د قیامت پوره چې د قبر نه راوچتی کې تک سپن بده ګنا نه صفه او دومره درجه بيوي چې د ورته ګورې نو د سر نه بيټو په ورته غورځي دی به حیرانه شي چې خدایا دا د کم خوانه زه خو تک تور قبرستان ته داخله شم دا سپن دې کم نه شم د ما خو یو نیک عمل لو دا دومره درجه نو الله تعالی بورتو فرمای چتوی مؤمن ایمان دار سره و دی ایمان دے برکت چې بچو صدر تر اعلی گل اغي سره د صفائی کېدلا چې کله صفا شوي نبياده درجه وچت داده درجه وي نو قبر تتلله تور او چې د قیامت پور زراوزی تک سپی دا برکت دی ایمان د الله د مونږه ایمان نه خرابوي او چې ایمان دار سره نه نبياده خبره نشته والله لا يهدي القوم الكافرين والله الله تعالى لا يهدي توفيق ده وَرْكَيْ القوم القوم الكافرين قوم كافران ومثل الذين ينفقون أموالهم